دوستانو تیر ورځ چې د افغانستان کونسلګرۍ خپل فیسبوک پاڼې نه کمپوسټ کړی وو او هغه مام شیر کړی وو، نو دغه برخه کې خورا زیاتې پوښتنې راځي. چون ما خدا سوچ کړی وو چې ویډیو جوړول به ضروری نه وي، خو کلم چې ما ستاسو پوښتنې واورېدې ما ته هم دې برخه کې خورا زیات ټلیفونونه او میسیجونه راغله. اوس داسې ښکاري چې ویډیو خورا ضروری ده، نو غواړم چې دې پوسټ باره کې وضاحت درکړم. دغې سربیره ځینې ملګري چې دوی ویزې کینسل شوي دي اوس مخال وطن کې دي، دوی داسې سوچ کوي چې دوی ته کومه لار پیدا شوې ده د بیرته راتګ لپاره. او ځینې هغه ملګري چې دوی پخپله ویزې کینسل کړي دي او اوس هغه هم داسې وایي چې موږ دا اسناد ولیږو سفارت ته او کنه، نو غواړم دغه واړو باره کې په نننۍ ویډیو کې وضاحت درکړم. ها ګورې دوستانو، د تاسو واړو ته معلومه ده چې اوس مخال په وطن کې کم کسان نو ویزې ختم شوي دي، ځینې کینسل شوي دي امارات حکومت لخوا او ځینې اوس هم په سیستم کې فعال دي خو وخت یې ختم شوی دی. نو دې کسانو سره تر اوسه پورې هیڅ کومه لار نشته چې بیرته متحده عرب امارات ته راشي. نو دې برخه کې مخکې ما یو ویډیو خپره کړې وه، دلته متحده عرب اماراتو کې ما مسؤولو چارواکو سره هغې برخه کې لیدلی وو. بیا ما د خپلو خلکو نه غوښتنه کړې وه چې تاسو سره راټول شي، افغانستان بهرنی چارو وزارت نه غوښتنه وکړي چې ستاسو مشکلو باره کې دوی درته حل لار ولټوي. نو دوی بیچارهګانو ډېر تکلیف وکړ، د لرې ولایتونه کابل ته تللي وو، هلته یې واره ټولیدنه درلوده. په هغې کې د اماراتو سفارت او وزارت څخه غوښتل شوي وو چې تر څو دوی دغه مسله حل کړي. دغه مسله دوی تعقیبوله، دا څه موده مخکې زه خبر شوم چې وزارت لخوا دا مسله دلته په اماراتو کې کونسلګرۍ ته سپارل شوې ده چې دوی دې برخه کې کار وکړي او دغه کسانو ته یو حل لار ولټوي. خوشبختانه چې تېره ورځ کونسلګرۍ دغه پوسټ وکړو، تاسو واړه پرې خبر راستئ چې دوی د دغو کسانو نه کم چې اوس مخال په وطن کې دي، د دوی ویزې کینسل شوي دي یا د دوی ویزې ختم دي، دوی خپل د پاسپورټ کپی، ویزې کپی، ټلیفون شمیره کونسلګرۍ ته ایمیل کی تر څو دوی د دې لپاره یو د حل لار ولټوي. نو د دغو کسانو څخه مې هیله دا ده چې تاسو یې خوا دې خوا مچا ته خپل اسناد لیږئ، ما څوک په تکلیف کوي، اسانه خبره ده. خپل پاسپورټ راوخلئ، نږدې یو ایجنسۍ ته ورشئ، که ایجنسۍ ته تاسو ته ګران وي، په هر کور کې ماشاءالله نن سبا دومره څوک شته چې یو ایمیل ولیږي، نو هغه دې ستاسو پاسپورټ کپی سکین کی، ویزه دې سکین کی، ورسره دې خپل ټلیفون شمیره، ټلیفون شمیره افغانستان هم ورکې او امارات هم ورکې، ادواړه ورکې، سفر وانه کوي. نو دغه کونسلګری ته ایمیل کوي، دلته هغه کسان چې دوی په خپل ویزې کینسل کړي دي، په 2020 کال کې د دوی ویزې کینسل شوي دي، نو د دوی څخه ما غوښتنه دا ده چې دوی په دې پروسه کې نه دي شامل. دا صرف هغه کسان دي چې اوس مخال په وطن کې بند پاتې او د دوی ویزې امارات حکومت لخوا کینسل شوي دي یا ځینې اوس هم فعال دي خو وخت به تیر شوی دی. نو دا صرف هغه کسان دي چې په خپل خوښه ویزه کینسل کړي ده او د تلې د وطن ته یا چا پسې کمپنۍ کینسل کړي ده، هغه ځان ته خبر ده. زه امید نه لرم چې دوی دې موضوع پورې کم تړاو لري یا دوی که دوی اسناد وملیږي شاید د دوی مشکل حل نه شي. بس دا صرف هغه کسان دي لکه وختي چې ما یادونه وکړه، او د دوی والو څخه زه ډېره مننه کوم چې دوی د دې مشکلو حل کولو لپاره شپه ورځ یې وکړي ده. په هره برخه کې چې دوی یو لار عمومي هغې ته دوی مراجعه کوي تر څو چې د دې کسانو مشکل حل شي. نو انشاءالله پوره امید خوشته چې دې برخه کې به ستاسو دغه نه ستړي کیدونکې خلې ځلې خامخا یوې نتیجې ته رسیږي، او انشاءالله چې د مشکل به درته حل کیږي. کلم چې دې برخه کې نوي سره راغلل او د دې خلکو لپاره کم نوي زیرو، نو انشاءالله هغې لپاره تاسو هم ټایم ساکیبوي زه در سره شریکوم. سمه ده، نور ستاسو واړو دعاګانو او سپورټ څخه زه د زړه له کومې مننه کوم. خاط او باد اوسئ.